بونیر سلارزی بامپوخه بابا سیری کې پمین روډ د پښتو مشهور شاعر منیر جان ریسټورنت باقاعده افتتاح د ممتاز عالم الدین شیخ القرآن و حدیث مولانا محمد قاسم په مبارک لاسونو وکړی شو. په دې موقع د عوامي نېشنل پارټۍ مرکزی کونسل غړی رحیم زاده، د پی ایس ایف سن جنرل سیکرټری ډاکټر جانزیب بونیری، د ملي خیر سابق ناظم ولی رحمان، د ټاون ډګر سابق ناظم سید الرحمان مفکر او نور په ګڼ شمیر د علاقې مشران او نوموړي شاعران موجود وو. مشرانو په خپلو ویناګانو کې د ریسټورنټ د پرانستې ستاینه وکړه او د علاقې د ترقۍ یو ښه قدمې وګرځولو. بر او بر افغان وطن سترګې چې کومې دي امونیر جان ته دي، ځکه چې شاعري چې وي دا الهامي کیفیت وي. دا کومه ترجمانی چې د دې مظلوم محکوم پښتون قوم منیر جان کوي، نو یقین وکړه چې په دې مونږ ویاړ کوو، په دې مونږ فخر کوو. او بل دا وطن چې کوم دی، په کوم ځای کې چې مونږ دا نن دا ناسته ده، د خوشحالۍ د ملګري مشران نه غونډ شوي ځوانان دي، دا خوشحالی چې ده، نو دا منیر جان په دې بونیر په سلارزو په سیمه بابا سری ورته وایي، په دې کې د هوټل پرانسته وکړله. او دا هغه کلی دی، دا هغه وطن دی چې دا یعنی د معیشت په حوالې سره دا ډېر مضبوط کلی دی. دا علاقه چې کومه ده، دلته ډېر معیشت دی، دلته کې ماربل زون دی، ماربل دی، کارخانی دی، دا کاروبار روان دی دلته کې. الحمدلله بنیادی دا وی چې د دې دا د امن سره تړلی دی، چې په کم وطن کې امن وي هلته به خوشحالي وي، هلته به روزګار وي، هلته به ایجوکیشن وي، هلته به دا داسې قسم کاروبارونه کیږي. دا هوټل پرانستلو، دا هوټل چې دی نو دا د چکله سوات روډ دی، سوات ته ځي بابا سیری په مقام باندې دا هوټل دی منیر جان کولاو کړلو. دا خو ډېره د خوشحالۍ خبره ده، او موږ په دې باندې خوشحالیږو چې دلته لکه خب جوړ شي، بابا سیری باندې یو کاروباری خب جوړ شي. او منیر داسې یو شخصیت دی چې تقریبا په ټول کې پی کې کې دی، جانا پہچانه نوم دی. او ان شاء الله دا سٹاپ هم خپل دی، بابا سیری دا سلارزو تقریبا مینز دی، او ان شاء الله ډیر خبر و چلیږي، الله دې مخې کامیاب کی. منیر جان د هوټل افتتاح وا ډیر معزز او ډیر خلق ول راغې، الله دې وکړي چې دا هوټل کامیاب شي او خلکو ته پکې خې خې سہولیتونه او کانې ملو شي. هغه وعده هغه لوزونه مې په خیال کې راځي، جانان راشه سپرلې یو ځلې په کال کې راځي، په ګټو وچ ډنډې مو ولا ساده لالیا، زمنګ د کلی خوړ اکثر په پشکال کې راځي. په بابا سره کې د منیر جان په نوم باندې چې کوم هوټل کولاو شوی دی، دا غینې نیپتی تا ده، او مونږ دعا کوو چې الله پاک ته ولا پکې ډیر رزق او الله پاک ته کامیاب کړي. او منیر تا او باچا صاحب تا او اخر ته هوټل مبارک وایم. زمادار مانونو خدای ګسوک خبروي، مالک منیر جان او واحد رحمان میڈیا سره خبرو کې ویل چې بابا سیری کې د یو ښه ریسټورنټ ضرورت و، ولې چې دا پر روان وخت کې د بونیر سوات سره د ټول ملک د موټر وے په وجه باندې گیټ وے جوړېدونکي دي، او ان شاء الله د دې سره به علاقې ته फायदा او اسانتیاګانې جوړې شي. یار اول خو ستاسو د میډیا والا ملګرو ډیره مننه کوم، الله مرا ته ژوندي لره، بیا دغه کوم ملګري چې راله د دې ډیره مننه کوم. دغه یو هڅه هم کړې، دغه یو کوشش هم کړې ده چې خپله لال رزق وګټو، الله دې وکړي چې د خلکو په معیار باندې پوره وخیږي او موږ هم د ژوند د تیرولو وسیله جوړه شي. روغانی بابا یو دوه درې شعرونه به ورته ووایم چې ژوند چې د مینو مستوي بنګړي، دا ټوله دنیا دې شي بنګړي بنګړي، او بانگ د سحر واورم کوا نورما، ما سحر مانزل پاسوی بنگڑی، وا کی اختیار چ نکری روغانی خپل، وا چوی دی لاسو کی سڑی بنگڑی. ډیرم ډیر زیات مننه کوم سلطان بنیری ستاسو، ستاسو د چینل د مینوالو. نن د ډیر د خوشاله ورځ د زمون ملګری منیر بنیری پکار شو، دا غید ټلی پتا دا ډیر زیات خوشاله وی ورته، الله دی وکي چې یاره دغه کار مخ په وړاندې باندې لاړ شي او دې به دم شي. ستا د مینت یاري دی ورکه شي مغروره یاره، ستا بی روخی را له پیغور د غریبۍ را کوي، ظلم دی خدای خو جانانه دومره هم خنه دی چې ډاکټران را له بیخي د خوب ګولې را کوي. د منیر جان ریسټورنټ د پرانستې سره به نه صرف علاقې ته بلکې د بونیر او د ملک نورو برخو ته پر روان وخت کې تلونکو راتلونکو ته اسانتیاګانې ترلاسه شي. د کیمرمین امیر غنی سره سلطان بونیری، بونیر نیوز، بابا سیری بونیر.